سوال لري که زه سوال درنه وکړم؟ وکه سوال وکه ته وکه. ښه ان شاء الله یعنی داسې د ادب په چوکاټ کې به بحث کوو نه؟ بالکل بالکل. کومې ښه په سترګو د تاسو یو عقیده دا ده چې امامان او علي رضی الله عنه به په اخیره زمانه کې بیرته دنیا ته راځي. آیا د تا دا عقیده مني که نه مني؟ بالکل مانی. ښه اوس قرآن عظیم شان کې رب العالمین جل وعلا وایي چې هیڅ امکان نه لري نه نبی نه رسول نه امام دنیا یو ورسې وفات شوي بیا هیڅ څوک د دنیا ته امکان نه لري چې راشي. دا عقیده خو د قرآن په صراحت سره خلاف ده. کومې سورې کې ده؟ کوم آیات ده؟ د کوم ځای نه ته لګیا؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم وقل رب اعوذ بك من همزات الشیاطین. کوم آیات ده؟ لکه مو تا دلته وښیه که نه 54 سپارې کې ده کوم آیات؟ ښه کله چې قرآن کریم شروع شي بیا آداب د قرآن کریم د زړه سره دا وي چې د قرآن کریم په منځ کې باید څوک راونه دانګي. سورة المؤمنون ده او د سورة المؤمنون 9 نمبر آیات ده. ښه صحیح ده؟ پیدا دې کړل میک دې خلاص کړه پیدا دې کړل د زړه سره وښیه که نه ته مو نه واورېدو وایه. سورة المؤمنون 9 نمبر آیات ده. سوره مومنون 9 نمبر آیات 99. سوره مومنون 99. صبر وکړه وایه. پیدا دې کړل حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا إنها كلمة هو قائلها. إن كلا الله جل وعلا جواب ورکړل هغه خلقو ته چې هغوی تمنا لري چې بیرته د دنیا ته د څو ثانیو دپاره راواپس یو ژوند و زندګي توبه وکړي. الله ورته ویل کلا هیڅکله نه انها کلمة هو قائلها. دا د الله حکم د سیوارې مړ شوی بیا دنیا ته ژوند نسته. دا یو آیات. بل آیات دې پسې واوره. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سورة الواقعة وكانوا يقولون أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم. بل د میقات د قیامت په ورځ به تاسې رایوځای کیږي بس بیا دوباره زندګي نسته. 3 نمبر آیات وأن الله يبعث من في القبور سورة الحج. الله وایي له قبرونو چې تاسو زه راپاڅوم دا به د قیامت په ورځ راپاڅوم بیا تاسو نه راپاڅېږي له دې د مخکې. له دې نه نور آیاتونه هم ډېر آیاتونه په قرآن عظیم شان کې شته. مهرباني وکړئ دا تاسو دغه عقیده چې اوس لرئ امامان به بیرته راځي دا د کوم قرآني آیات په اساس باندې به دوی بیرته راځي یا د رسول الله صلی الله علیه وسلم له یو صریح دلیل نه روایت نه؟ مهرباني. یوه پښتنه اول زه تانه یو سوال وکړم شهید زنده وي که مړ وي؟ اول خو ګوري ما او تا په دې باندې خبره وکړه کله چې سوال وکړلی سي نو اصول همدا دي چې د هغه سوال جواب راکړی بیا چې کله د سوال راکړل جواب زه تانه یوه پښتنه کوم زه همدې سره متعلق دی که همدې سره ریلیټډ دی همدې په هغه کې به زه ته جواب در کوم. شهید زنده وي که مړ وي؟ مطلب د څه شی ده؟ شهید په دې دنیا کې کله الله سره شهید زنده دی که هغه مړ وي ته ما دغې نه پوهې که شهید زنده ده په نزد د الله له الله سره زنده ده په دې دنیا کې ژوندی زنده دی. یو کس زنده وي که نه هغه دنیا کې وي که هغه هغې دنیا کې وي که چېرته وي چېرته هغه ارضي ته تللی راتلی شي. ښه نو صحیح ده نو بیا خو عمر رضی الله عنه تللی شي که نه ته چې ته امامان هغه د دوباره هغه ته راتلی شي دې دنیا ته بلکل راتلی شي ولې هغه شهیدان شوي دي هغه دین ته راتلی شي هغه ارضي کې بل هغه نور دی هغه نور خدای دی ودورې ده هغه ارضي کې حاضر و نظیر دی. صبر خو وکړه حاضر و ناظر دی اوس هم حاضر و ناظر دی
بشکه هر ځای کې هغه اوس مو لګیا یو د هغه مکسي هر ځای کې هغه نظیر حاضر و نظیر دی. ها اوس علي رضی الله عنه فاطمه رضی الله عنها زنده دي؟ بالکل. نبی علیه السلام هم زنده ده؟ بالکل. نو تاسو بیا ولې وایئ چې فاطمه رضی الله عنها ته ابوبکر میراث نه ورکول دي؟ زنده انسان میراث کله تقسیمیږي؟ داسې دی، یو ظاهري دی یو باطني دی. ودورې د کوم باطن کې څه دي که نه هغه زنده دي، ظاهري هغوی د دنیا نه رخلات کړی دی، او باطن کې څه کوم دي هغه د دنیا کې عارضي کې هغه عارضي کې شته دي، هغه اولو نه دي هغه اخرو نه دي. اوس زما جواب داسې راکړه، دا تاسې وایئ چې شهید زنده ده، دا څوک وایي چې زنده ده؟ ویلې نه یې شهید زنده دی، قرآن کې شته دي شهید زنده دی. چیرې زنده ده؟ د قرآن کې دا آیات موږ ته وښیي چې چیرې زنده ده؟ نو داسې خو نه دی که نه چې زه اوس تا وښیم، ته اوس خپله ته نه پوهېږې، ته د مفتي ته رسېدلی، ته اوسه پورې دا پته نشته دی چې ته لیدلی وي چې شهید زنده دی یا نه دی زنده، ته اوسه پورې دا پته نشته دی. بیا دلته کښېنې براډو کې خلکو ته ودې زړه صاحب دلیل خو تا راوړی ده، قربان دي سم، دلیل خو تا راوړی ده. اوس دا د قرآن په خوا تاسې ولې نه ورځئ چې ما ته وایئ چې ته ورسه ته مفتي؟ زه خو الحمدلله حافظ د قرآن یم، خبرې ته پوهېږو. لکه ما ته خبرې ته مکاره ته دا د قرآن په خوا ولې نه ورځئ؟ مې بندوئ دا د قرآن کریم په خوا باندې ولې نه ورځئ؟ نه لکه ما خبرې ته پرېږده که نه یوه ګنټه تو تبلیغ وکړو، زه درته کارونه اوسم، لکه ما ته خبره ته مکاره کوه څه دوې درې خبرې خو زیات کوم که نه. داسې دی دغه ځای کې دلته کښېنې خلکو ته خبره واوره، دلته کښېنې خلکو ته رښتا درویغ ګاډي واډي خبرې کوي، یا یې زه مفتي یم زه داسې یم هغه دی دغه دی، تو ته بیا دې خبرې پته نشته چې شهید زنده یي. تو علما یې تو سنیان علما چې څوره علما دي هغه ټوله یې چې شهید زنده دی. ما ته نه پخپله تاسو سنیانو ملایانو یو تقریر کولو پېښور کې ویلی چې کله محرم راغی ویلی دا شیعګان ویلی هسې جوړي، ویلی امام حسین علیه السلام دا خو ویلی زنده دی، ویلی دا پوی نه دي دا ورته جوړي، هلته یایي چې زنده دی. بیا دغه ځای کې څه خبره راشي بیا یایي چې هغه دی چا ویلی چې شهید زنده دی. اوس ګوره یوه خبره به کوو چې د مسلمانان ټول پوهه سي او ما ته هم یو هدف ته ورسېږو. ګوره د زړه سره نه کوي که نه ته اوس ځان رسوي نه هدف ته که نه وچ پچک هغه شوی خیره یې رسه وایه شهید زنده دی که نه دی. اوس خو غواږ سم تا ته مې ټیم درکړ. تا که له ما نه دلیل غوښتلی وای ما په سترګو تا ته دلیل درکول، ته راغلی چې شهید زنده ده. نه څه تو ته پاته دی د دلیل ضرورت څه دی؟ نه خلاص یوه شي تو ته اوس ما ته یوه شي پاته ما ته صفت اوس ما ته صفت ده، نو ته دلته د څه شي لپاره راغلی؟ ته خو ما ته دلیل راکړه که ته رښتیا دغه قرآن منې یا دې په قرآن ایمان وي یا همدا دلیل چې شهید زنده ده نه. ته اوس دا ما ته وښیه. زه خو عالم نه یم، زه نه ملا یم نه ما مدرسه ویلې دی، زه بس عام یو کاس یم. زه تا سره هغه کوم ما ساده کې پوهې که لکه هغه ما څخه هغه نشته که نه چې زه اوس تا ته قرآن راوړم زه درته هغه کوم ما سره دوره علم چېرته دی چې زه ته هغه کوم. ما ټول ضروري خو نه دی هر سړی د علم وکړي. له تا سره زه اوس چې ته علم نه لرې نو زه په څه شي بحث در سره وکړم؟ زه په څه شي خبرې در سره د کوم شي نه لګیا وي دغه نه ته ما سره خبرې وکړه که پریکټیکل خبرې رسه وکړه که نه. ته اهل بیت منې؟ ویل نه الحمدلله. څوک دی اهل بیت؟ مهرباني وکړه دا ما ته وښیه. اهل بیت کوم 14 معصومین دي دا ټول اهل بیت دي. 14 معصومین دي دا ټول اهل بیت. له دې علاوه نور اهل بیت نشته؟ دوی شته ویلې نشته، دوی نه علاوه شته دي اهل بیت. دوی بچي دي کوم دوی لمسي دي دا اهل بیت دي، ټول د اهل بیتو کې راځي. اول امام دي څوک دی د زړه سره؟ امام علی علیه السلام. دوم امام حسن علیه السلام. دریم امام حسین علیه السلام. څلورم امام زین العابدین علیه السلام. امام زین العابدین علیه السلام څه نومېدل؟ علی سجاد نماز بیمار امام نه لقب ته بیمار امام ملو شوی دی. کولی شي چې له دغه څلورو امامانو دي لمونځ په ټول مذهب کې راته وښیې په یو روایت کې چې دا د موږ لمونځ ده او اهل بیتو داسې لمونځ کول؟
نو ته خبره چېرته وه ته اوس کوم ځای ته لاړلې ته خبره مو سره هلته غږ نه کوله دنیا ته راغلي دي اوس دلته بیا لمانځه ته لاړلې او هلته مونه منډې وایې ستا دسته تختې هغه نه بعد څه بیا خبره کوم همدغه خبره رسوه هلته په هغه ځای کې خو ودې زړه سره تا راته ویل چې زه علم نه لرم تا راته ویل زه نه پوهېږم تو خپله ومنله ته ویلې څه شهید زنده وي ته شهید زنده دی بیا راتلی شي که نه شي راتلی ودې زړه سره ما درته وویل چې یوه تا دا خبره وکړه چې شهید زنده ده دا څوک وایي تو ومنله تو اول مو تو نه پوښتنه وکړه چې شهید زنده وي که نه وي زنده ته ویلې چې زنده وي تو ومنله زه اوس ومنم چې شهید زنده ده آیا اندیزې کې خبرې ته کوئی کوچ تو څو ومنله شهید زنده دی هغه بیا واپس راتلی شي یې به شایه بیا به غوږ نیسي شهید زنده ده په دا اسلام کې چې په دې لکونو شهیدان تللي دا به ټول بیرته دنیا ته راځي زه صحیح ده د تا دا شهید زنده ده دا ټول شهیدان به دې دنیا ته راځي بالکل چې څوره شهیدان شوي دي دا به واپس دنیا ته راځي او راتلی شي ودورېده ښه قرآن کریم خو وایي هېڅوک نسي راتللی دا اوس مې آیات درته ویل الله جل وعلا وایي الله رب العالمین قرآن خبره ته قرآن کې داسې نه دي لیکلي چې هېڅوک نشي راتلی شهید راتلی شي قرآن کې لیکلي چې شهید راتلی شي دا آیات درته ترجمه کړم یو دقیقه دا آیات درته ترجمه کړم اعوذ بالله من ترجمه غلطه کوي ته ترجمه غلطه کوي خو دا مسلمانان خو اوري قرآن چې څوک غلط ترجمه کوي هغه مسلمان نه ده نه داسې نه دی زه بیا الفاظ درته وایم ته ترجمه کړه صحیح ده اعوذ بالله من الشيطان الرجيم حتى إذا جاء أحدهم الموت ترجمه یې وکړه څه ته مخکې وایه ترجمه یې وکړه نو ته خو ما په ترجمه وایي چې ته غلطه کوې اوس ته ترجمه وکړه حتى إذا جاء أحدهم الموت د دې ترجمه وکړه دا کومه سپاره ده سپاره لګ راته کا اتلسمه سپاره د سورة المؤمنون ده آیات څو عام ده سورة المؤمنون آیات 99 نمبر آیات ده مغاد من 99 آیات یو منټ صبر شه زره وباسم اوس وایا حتى إذا جاء أحدهم الموت ترجمه یې وکړه ندی دے کنا یقینا صاحبان ایمان کامیاب ہوں گے جو اپنی نمازوں میں گڑگڑانے والے ہیں اور لغو باتوں سے اعتراض کرنے والے ہیں اور زکوی ادا کرنے والے ہیں اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرنے والے ہیں تو ستنا کڑی ہو تو دی ترجمہ کو مرا ہوا تھا او دی الله بنده دا ته چیرته تللی د سورت سر نه درته ښیم 99 نمبر آیات هغه تا د سورت سر ته صفحه خلاصه کړ د اسکرین ته خلاص کړ مهرباني وکړه د آیات د سورت سر راخیسته هغه یې وړو پران ولا خلاص هغه سه محترم ده ماشاءالله قرآن کریم کې بحث کوو الله دې ته دې قرآن عظیم شان هدایت ور نصیب کړي دا کسي دا 99 آیات ده کنه ده تی وایا 99 نمبر آیات وایا سری څه شي ده مهرباني وکړه 18 نمبر سپاره نه دي غلط ده اتلسمه سفاره ده په خدای قسم اتلسمه سفاره ده او زه دلته ترجمه مې مخکې پروته ده قرآن مې مخکې پروته ده نو دی ما ته ویل ته غلطه کوي نو ښه داسې دی خپله وکړي د مسلمانان به ورباندې پوهه سي هغسې محترم دی اوس په یو آیات پسې دومره ډېر ځنډ کوي اوس یې وکړه دې ترجمه اوس وکړه
نه یوري الفاظ وایز د مسلمانانو ته معلوم شي چې همدغه آیات ده که نه ده د الفاظ دا د کاسې آیات سره شریف مل ویکسا سترګې غړوم دا چې دی دا سوره مومنون دی که نه ودلیدو نه موږ ته نه ښکاره کېږي موږ ته نه دا ښکاره کېږي سوره مومنون ته نه برېښي دا هغه نه ښکاره کېږي نه اوس دا ته نه برېښي اوس ښکاره هو دا اوس کسا ایدی مانا کسا یقینا صاحبان کامیاب دا اول نمبر آیات ده الته اول نمبر آیات درته لیکلی ده ودی الله بنده پاس وګوره څومره نادره عجیبه خلق یاست لا حول ولا قوة الا بالله الته پاس ورته لیکلی یو لمبر دوم لمبر دریم په غم نه پوهېږي دا زوی مړی او وقت ادا دے یہاں تک کہ جب ان میں سے کسی کے موت آ گئی تو کہنے لگا کہ یہ پروردگار مجھے پلٹا دے دا چوپ ورا ویلی دی دا خدي پر نه دیری چې څوک راتلای نشي لاندې ځه پسې دوم آیات پسې وایي دغه سلام دا نمبر آیات دا 100 نمبر شو کنه 100 شاید میں اب کوئی نیک عمل انجام دوں ہرگز نہیں یہ ایک بات ہے جو یہ کہہ رہا ہے اور ان کے پیچھے ایک عالم برزخ ہے جو قیامت کے دن تک قائم رہنے والا ہے دیکھیں کم آدھے دیکھیں ذکر نشتا دے دیکھیں بھائی دیکھیں خسور ذکر نشتا دے دیکھیں اسے ذکر نشتا دے چوک لوٹ شي یو وری مړ شي دوباره راتلای نشي کم آدھے دیکھیں دغه ته ټول غلط لګي تو وخت ودرې د مدني اول کې تروس وکړو کنه مو کو چې تو ترجمه غلط ده ودی الله بنده اول خو ته دومره نر سره د کریم آیات راواخله د آیات شریف تاسې د قرآن ترجمه غوښتم وای د ترجمه وکړله تو ته مو ترجمه وکړله ما کوه تاسې خالد خبره وره دنیا نه پاسات ما پیلو کوه وادي زړه سره د ما په خبره ځان پوهه کړه د امام علي خاطر وکړه د ما په خبره ځان پوهه کړه د امام علي خاطر وکړه آیات شریف راواخله نه قرآن کریم راواخله خبرې مکارو کا کنه زه جواب دیر کوم کنه خبرې مکارو کا ترجمه مو ته وکړه خبرې ته په دې آیات تو ځونه لګي نو ویل نه پرېږه دي خبرې ته آلته د مونږ وکړه دا آیات خو راواخله دا آیات شریف خو راواخله آیات مو تر اوسه کنه خپل ولیدلو نن مې آیات مو ترجمه راواخیسته ته په آیاتو ترجمه نه پوهېږي تر اوسه ودی الله بنده آیات شریف راواخه ترجمه نه درته ښیم آیات شریف راواخله و قربان دي سه مهرباني آیات شریف ما ته تر وخستو د ترجمه مې یاد ته وخاله بقاعده موبایل کې تو ولی ترجمه راخستلې ده او ابن ادم آیات شریف په عربي باندې وي آیات شریف په اردو نه وي هغه ترجمه تا په اردو باندې را اخیستلې ده آیات په عربي وي ودی زړه سره ترجمه مې تر اخیستلې کنه ترجمه مې تر اخیستلې ترجمه کې چې تلی کلی و چې ورې څوک مړ شي دوباره نشي راتلای کوم ځکه لیکلی و نو کې دیو جنته یو دقیقه صبر وکړه امدا ترجمه اسکرین دی بیرته خلاص کم دا دی اردو ترجمه مسلمانانو دی یو ټکی خلاص کړه بیرته دی اسکرین راواخله د زړه سره بیرته دی اسکرین راواخله الله قربان ما کوه کنه اول ته مو بور میوټ کوي ویلې مو میوټ کوي ته مو خبره ته نه پرېږدي اسکرین راواخله خو تو غاګ نه نیسي ودی الله بندله یو ځای اوس په دې آیات کې مو یو خبره نه وی کړي تلاس خبره راته کوي مو خبره ته ساره ویګ نه چي بیا ځونه لګوي الله اکبر ځونه لګي مو ترجمه څه وخت الله اکبر دا ترجمه راواخله یو ټکی ترجمه دا ټول ولیدله د لوندې سوره کسان د تنوزي دا ټول ولیدله چې دي کې نو لیکلي څوک وری مړ شي دوباره دنیا ته نشي راتلای دی آیات کې ساره لیکلي نو او دی الله بنده په خدای قسم الله جل وعلا دلته څه وایي تر واخله خدای یو ټکی ترجمه مګي وایو ته ما وایي دا مسلمانان بي وایي دلته نور شاید درته ګوري هغه بي وایي دا اسکرین دي زغه ټوامه الله مهرباني وکړه خلاص کړه نه نمبر آیات سره اوس ته چې ولیدل دا اوس ته نه ولیدل دا اوس دا چې یو ځل بیا راوخه موږ سمونه لیدل یو ځل بیا راوخه مهرباني وکړه ونه لیدل بیا د ویلې غږونه شروع کړ الله اکبر بیا د غږونه ویلې وته کوون ته الته دی اردو په الفاظو باندې حسین جان نه پوهیږي دی اردو الفاظ کارنی والے مغاک ورونه نه ته وکړه راځه اوس به توهین اوس وکاوي کوي که خدای کوي خلاص کړ کمره دی خلاص کړ انا کامره دی خلاص کړ اول د آیات وخایم یو منټ صبر اول د آیات وخایم دا کسي د نن نمبر آیات دی
یو دقیقه هغه ځای حتی اذا جاء یو ټکي ترجمه وکړه حتی اذا جاء مهرباني وایه مدرګه دا حتی اذا جاء احدهم الموت کله دا 98 نمبر دی دا 99 نمبر آیات نه دی 99 دا د لاندې لیکلی دی آیات نمبر په پای کې راځي دی آیات په سر کې نه راځي قربان دي سمخه دی آیات په پای کې راځي آیات نمبر 7 کې 98 نمبر دی بیا 99 شروع کیږي بیا اوس 100 شروع کیږي زوی منه کې دومره چارپایان مو په ځون ولای کې دی آیات وای په سر کې نمبر راځي دا 99 نمبر دی پام کا 99 نمبر ترجمه ته پام کا 99 نه تو ایسا 99 دیکھا نا 99 ته پام کا یہاں تک کہ صبر چالو کېږي بنو یو ټکی سکرین ته نږدې کا مسلمانانو دلته څوک په اردو باندې پوهیږي ته مو وای زم نه وایم بل مسلمان سکرین ته سم قوه ته اوس انسان یې زه درته وایم یوه خبر اوس ما پرېږده چې دا آیات دلته د تا په مخ کې د خلکو ته ترجمه کړم غوږ ونیسه تاسې وګورئ مسلمانانو نه مو ته خبرې ته غوږ واچوه مفتي ځاغره کوه شاید میں اب کوئی نیک عمل انجام دو کله زه شاید خاصی شاید دی هغه کې یاد پښتو کې یاد اردو کې میں کوئی نیک عمل انجام دو کله زه یو نیک عمل وکم هرگز نه هیڅ کله نه د کې کومه ځکه لیکلي دي چې زه هغه شوم یو محترم دی په پوي کوم کاریسه محترم دا په اردو نه پیږي زی په پوي کوم کاریسه محترم ته نه پیږي اردو نه ته نه پیږي ته دی جمعه ته وکه کنه دا هغه کوي دی ته وکه اوس غواګسه کنه اوس غواګسه مونږ دې کې زړه وخه یا کنه ته اوس مو ته کې وخه ته پنیواله مو دې اوس اولان دې کړه وخه غواګسه او دې نسړي زو خو غواګسه سي درته ویخ یو زه درته هم غواګسه ته غواګ نه چی یې ته یې خرپاس کنه ته تو زیاړه وکړه ته خرپاس یې تو کونه ویر کړی دی غواګسه محترم قاری سے محترم زبو تو کم خیر دا قاری سے اغم باندې کړل جی الٹا خبر ہے کای نه سړی زویا تی سړی حضرت سے نہ حضرت سے شاید هرگز بات نہیں زمانو نالت سي نه دي سړی زمن نه په قران پويږي نه په اردو پويږي نه په قران الفاظ ویلای سي پنځل لس اغاګان سره را یو ځای سوي دي نه سړی زمن دي قران آیات نه سوي دی قرآن په آیات په الفاظو نه پوهیږي دی آیات کې څه وایي حتی اذا جاء احدهم الموت کله چې یو د دوی ته مرګ راسي قاری سے محترم هغه کوړو دغه آیات لکه څوک موبایل کې راوباسي او اردو راوباسي چې صحیح ترجمه وکړو د مسلمانانو ته پته ولګېږي چې دوی څنګه غلطه ترجمه کول یو ملګری سره موبایل وی کتفا موبایل قرآن الفاظ نسی ویلی زور تو هم 99 نمبر آیات د اول نمبر ته نیولې دی وای په دې کې خو بل څه شی راغلی بیا زور ته هم چې غوږ ونیسه چې اوس د دلته ټوله عقیده د قرآن خلاف درته ثابته کړم اتی خو زم بیا حوصله کړلم زور ته هم غوږ ونیسه غوږ نه چی غوږ ونیسه په اوله سر کې مرتوي سي ودی نه سړی زو د سړی زوی خو در پکې نه ځکه سړی اولاد خو دی یو پلار وي دا خو نو بیچارهګان خو نو سل 500 دغه سکسي وي سره نه غوږ ونیسه اوس خو مو پرېږده چې موږ یې درته ترجمه تا خو د دوه ځلې دروغ ویل قرآن د مخکې پروته ترجمه د مخکې پروته رب مو په دې غبرګو سترګو وړاندې که په قرآن نه پوهېږي مخکې قرآن آیات هم ورته پروت ده ترجمه هم ورته پرته ده خو نه پوهېږي د اسکرین باندې دا آیات ولګوئ د اسکرین باندې له چا سره شته چې دا خلق یې وښیي بیرته راپورته کړه سړیتوب په ځان کې پیدا کړه یوه خبر تا تر اوسه پورې د سورة المؤمنون آیات نه پیژنې وای دا خو 98 نمبر آیات دی آیات په سر کې وای آیات نمبر راځي دا دومره څوک چې له قرآنه لرې پاته سوی یو ټول عمر یې په مطوعو کې تېر کړی هغه بیچارهګان هم دغسې بیا زه ورته هم چې 99 نمبر آیات هلته ورته لیکلی ده چې اول نمبر وای په دې کې خو دا ترجمه نشته دا اسکرین راواخله چا سره شته تر دغه ځایه پورې حتی اذا جاء احدهم الموت قال رب ارجعون لعلي اعمل صالحا فيما تركت تر دغه ځای الله جل وعلا دی بنده هغه امید را نقلوي یعنی انسان دا امید لري تمنا لري چې زه دنیا ته راسم دا کله دی الله جواب ده کله دی رب العالمین جل وعلا له طرفه جواب ده چې دا انسان چې کله مرګ ورباندې راغلل
اذا جاء احدهم الموت کله چې دوی ته مرګ راغلل یو د دوی ته نو دوی څه وایي چې ای ربه ته ما دې دنیا ته بیرته واپس که اوس به نیک اعمال کومه. هر انسان ته چې مرګ راغی چې هغه بېدینه وي یا هر انسان دا تمنا لري چې زه دې دنیا ته لاړ سم او زه نیک اعمال وکړم توبه وکړم. کله رب العالمین ورته وایي هیڅکله ته دوباره نسې تلای هرگز ته دوباره نسې تلای انها کلمة هو قائلها بشکه دا یو خبره د رب العالمین جل وعلا وایي قائلها چې ویونکی د هغې ده. یعنی رب العالمین جل وعلا دا قانون جوړ کړی د انسان ته یو ځلې ژوند په دې دنیا کې ورکوي دوم ځلې نه ورکوي دوم ځلې ژوند بیا په آخرت کې ده. نو رب العالمین جل وعلا دا کلمه د الله دا حکم ده الله دا فیصله کړې ده چې هرگز انسان زه بیا دوم ځلې ژوند تا ته زه نه درکوم په دې دنیا کې. ومن ورائهم برزخ رب العالمین وایي دا ژوند دې پای ته ورسېدل بیا د برزخ زندگی ده. د څه شي زندگی ده؟ د برزخ زندگی ده. ومن ورائهم برزخ الى یوم یبعثون ان د قیامت ورځ له قبر دې راپورته کوم بیا ته د برزخ زندگی لري بیا دنیا ته هرگز ته نسې راتللی. سر مخلاص که خلاص نسو ګوریا دا آیاتونو ته تاسې تر دغه ځایه پورې وګورئ. فاذا نفخ فی الصور اوس وګوره الله جل وعلا وایي چې اوس به مو زه له قبره راپورته کوم. فلا انساب بینهم یومئذ ولا یتساءلون. دا خو د خدای قرآن د هغه چا زړه ته نه کوزېږي چې د هغه زړه له شرک او له کفر او له ضلالته ډک وي. اسانه رب العالمین جل وعلا ورته وایي چې کله هغه انسانان چې هغه فاسقان و فاجران له دې دنیا نه تللي دي یا هر انسان مړ سي نو دی دا تمنا کوي چې کاشکې که چیرې کافر و مرتد وي هغه وایي کاشکې مې ایمان راوړی وی. که چیرې نیک عمله انسان وي هغه وایي کاشکې مې زیات اعمال کړي وای توبې مې کړي وای سجدې مې کړي وای کاشکې مې دا رب بیرته راواپس کړي دې دنیا ته د لږ وخت دپاره. اوس رب جواب ورکوي کلا هیڅکله نه ای انسانه هرگز نه. الله وایي دا فیصله ما کړې ده چې ته بیا نسې راتللی دې دنیا ته. اوس د تا دپاره څه شی ده چې مړ شي ومن ورائهم برزخ اوس د برزخ زندگی ده په قبر کې. الی یوم یبعثون داسې نه ده ویلې چې الی یوم قبل القیامه چې بیرته دې راژوندی کړم راواپس دې کړم. الی یوم یبعثون بعث څه شي ته وایي چې کله الله جل وعلا دوم ځلې په شپېلۍ کې پکړي په سور د شپېلۍ کې نو بیا به انسانان له قبرونو راپورته کېږي دې ته بعث وایي چې د محشر میدان ته خلق را روان. دلته ګورئ همدا کفر مون بس چې قرآن د خپلو نفسي خواهشاتو په خوښه باندې وایست. مخکې ترجمه د اردو پرته ده نه په اردو پوهېږي او زه په پښتو ورته لګیا یم په دې نه پوهېږي.